بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم نن ان شاء الله موږ د فرست ایئر د بایولوژي چې کوم تھرد چپټر دی انزایمز هغه نه ان شاء الله موږ نن اخرینی ټاپک باندې خبرو کوو د ټاپک نوم زموږ سره دی فیډبیک انهیبیشن اوس فیډبیک انهیبیشن سره په دې باندې خبرو کوو لکه سپوز زموږ جسم دی زموږ جسم کې مطلب ډیفرنٹ کیمیکل ریاکشن ډیفرنٹ کیمیکل ریاکشن کیږي نه نو کوم چې زموږ سره کیمیکل ریاکشن کې د تیزی سو دا مطلب سو د سپیډ سو ورګي او تاسو په تر هغه انزایم ځګنه لکه سپوز د زما سره یو A دی او بل B دی ټیک دا د زموږ سبستریټ دی دا به ملاویږي دا به موږ له پروډکټ جوړی سي کلیر دی باندې تاسو په نو زموږ سره دا سبستریټ مطلب ډیر شی پراته دی ډیر شی دا سبستریټ A B ډیر شی دی دا به ملاویږي موږ له سی دا پروډکټ جوړی نو دا پروډکټ واخر دی سو پوری جوړی مطلب موږ له چې څومره پکار دی هغه به موږ له پروډکټ جوړی باقي مطلب دا ریاکشن سټاپ کول غواړي دا سی پروډکټ چې کوم جوړیږي د دې موږ ته نور ضرورت پرس کې نشته نو دا او دلته شاته ریاکشن ډیر زیات دي او دلته انزایم راځي ټیک ده زموږ سره انزایم دی او دا انزایم مطلب موږ له دا A د B سره ملاوي مطلب دلته موږ له سی پروډکټ جوړي نو اخر دا ریاکشن به سو پوري رواني دا انزایم به دا کار سو پوري د څه کوي دا خو به یو ټیم د څه پکار دی چې موږ ته ضرورت نه اله دا ریاکشن بیا سټاپ کول غواړي چې سټاپ کول غواړي دغه ته موږ سوای فیډبیک انهیبیشن وته وایو اوس په موږ په ست طریقه باندې د ست طریقه په دې جسم کې دنه کیږي چې دا انزایم مطلب وسته کار سټاپ کی او د انهیبیشن به وشي نو دا به د A B نور نه ملاوي چې زموږ سره سی پروډکټ جوړ شي لکه فرض کړه زموږ سره دا انزایم دی کلیر نو د انزایم کې به څه کول غواړي چې د خپل مطلب دا ریاکشن سټاپ کی نو دې لپاره زه تاسو ستلته لیکم لکه بل پرس که زموږ سره یو A سبستریټ دی او د دې A سبستریټ نه موږ له مطلب E پروډکټ جوړول غواړي ټیک ده زموږ په جسم کې د ډېر شی مختلف قسم ریاکشن شته چې لکه هغه زموږ سره هغه ریاکشن ډیفرنٹ انزایم پرفارم کوي ټیک ده اوس په تاسو پوهیږئ لکه پرس که دا زموږ سره سبستریټ A دی ټیک ده او د دې سبستریټ A نه موږ له B جوړیږي ټیک ده نو A چې کله B ته وړي دا کار چاو دا خو زموږ سره انزایم کوي کنه مطلب دا انزایم 1 شو E1 اوس چې کله B جوړ شو او موږ له پروډکټ څخه پکار دی E پکار دی کنه نو اوس په دا B چې کم پروډکټ جوړ شو اوس دا پروډکټ دی ټیم کې او چې کله دا زموږ سره د C ته وړي دا چې کله C ته وړي نو دا B به اوس C ته وړي کنه نو دا B زموږ سره سبستریټ دی بل انزایم لپاره د دې انزایم نمبر 2 لپاره دا زموږ سره انزایم نمبر 2 شو کلیر B د انزایم 2 د B وړو C ته ټیک ده او اوس دا C پروډکټ جوړ شو دا C پروډکټ اوس موږ وړو D ته خانو چې کله دا C پروډکټ D ته وړو د لپاره به انزایمي او دا انزایم زموږ سره پرس کنوم شو E3 دریم نمبر انزایم کلیر اوس چې کوم زموږ سره د D پروډکټ جوړ شو موږ اصل پروډکټ ستاسو جسم لپاره کار دی پرس کړه E دی نو دا D به اوس وړي E ته ستاسو کوم فائنل پروډکټ ستاسو ضرورت چې کوم پروډکټ هغه داري جوړ شو A او ټیک ده او د دې A نه موږ مطلب E پروډکټ جوړول پکارو نو هغه ولا A B ته واخته B C ته واخته C D ته واخته D E ته او دا D چې کله E ته وړي د لپاره به انزایم دا هغه انزایم زموږ سره شو E4 نو دلته کې زموږ سره دا یو مطلب وګټوندګي ریاکشن چې په دې کې مطلب ډیفرنٹ انزایم حساب واغستا بیا ته دا زموږ سبستریټ ته دا سبستریټ نه موږ لا E پروډکټ جوړول غواړي ټیک ده نو دا سره ډایرکټ نه وړي اوله به دا پروډکټ B ته وړي او B به بیا C ته وړي او C به بیا D ته وړي او D به بیا E ته وړي دا ABC ما تاسو جست اگزامپل درکړ نور څه مختلف کیمیکلي چې یو کیمیکلي هغه یو قسم کیمیکل ته وړي بیا بل ته اند کې چې کوم پروډکټ دا کوم څه دی هغه تعالی مطلب ملاویږي نو وس لکه بل پرس کا ستاسو خو چې کوم پروډکټ هغه پروډکټ داري جوړ شو مطلب دا موږ هغه پروډکټ جوړ شو ها نو دا پروډکټ شو د جوړي او دا د حد نه سیوا کی نو دا خو سټاپ کول غواړي ماته تاسو مخ کې نو دا وس څنګه سټاپ کی په دې کې د ډیفینیشن تاسو ګورئ نو بیا به پوه شئ اټ از ا ټایپ اف انهیبیشن تاسو پته رسته وي او درول ته سټاپ کول ته وي ان وچ چې په دې کې به پروډکټس اف ریاکشن د ریاکشن چې کوم پروډکټس دي اصل خبره پکې دا پروډکټس اف ریاکشن لکه دا ریاکشن دی A E تړل غواړي دا ریاکشن د سکی کی او پروډکټ جوړ شو کنه مین خبره دا راخه دا پروډکټس نو څه کوم جوړ شو پروډکټ اف ریاکشن انهبټ دا به ودرې سوک د انزایم اکټیویټي په دې ریاکشن کې چې کوم دا پروډکټ جوړ شو دا پروډکټ په اوس واپس دا ریاکشن کنټرول کی سمپل خبره ده دا ریاکشن سټاپ کې نو ګورو دا سټاپ کې څنګه
نو دې لپاره به زه اوس یو انزایم مطلب خپل سټرکچر جوړ کړم لکه بالفرض که دا زموږ سره انزایم ټیک ده او د دې انزایم مطلب دوه مین سایډ دی که نه یو زموږ سره اکټیو سایډ دی بل زموږ سره الوسټریک سایډ دی نو دلته کې دې انزایم چې کوم الوسټریک سایډ دی هغه سایډ له به زموږ سره د دې پراډکټ نه صحیح سره راشي ټیک ده دا پراډکټ د دې پراډکټ نه سب پراډکټ راشي دا به داسې راځي او انزایم نمبر 1 چې کومه ده دا انزایم نمبر 1 دا انزایم نمبر 1 دلته کې ما دلته لیکلی دی ټیک ده نو په دې انزایم نمبر 1 باندې زموږ سره یو اکټیو سایډ دی دا پر او دا لاندې څوک دی دا الوسټریک سایډ دی دا پراډکټ په از ا انهبیټر اوس دلته کار ادا کوي انهبیټر تاسو پیژنئ انهبیټر دی ته چې هغه د انزایم اکټیویټي ودروي نو دا پراډکټ په اوس زموږ سره پراډکټ خو جوړ شو موږ له یو کار وکړي سره لپاره جوړ شوي دی که نه خو دلته دا به طور زموږ سره انهبیټر استعمالیږي انهبیټر چې دا به راځي او دا به زموږ سره دا ریاکشن دی به سټاپ کوي خو نو دا به روان شي دا کیمیکل کې به څه کیمیکل راشي او انزایم 1 چې کوم دی دا دلته کې به د دې د الوسټریک سایډ څخه به دا اټیچ شي ټیک شو چې دا اوس اټیچ شو نو د دې اټیچ کېدو د وجې نه د دې انزایم چې کوم اکټیو سایډ دی د چا سره چې کوم سبسټریټ ا میلاوي ده د دې دا شکل خراب شو د دې اکټیو سایډ یا د انزایم شیپ بدل شو چې بدل شو نو لکه اوس وګورئ چې داسې دا ولګېد ټیک ده په دې ټایم کې نو زه به دا انزایم دلته کې داسې باره جوړ کړم د دې به دا شکل بدل شي د اکټیو سایډ فرض کړه دلته داسې دی که نه نو دلته کې به دا شکل څه داسې جوړ شي کلیر څه شکل بدل شو نو دې لپاره فرض کړه دا سبسټریټ چې کومه دلته دې سره لګي زه به دا اوس ولیکم چې دې فرض کړه زموږ سره دا سبسټریټ دی دا کلیر دا سبسټریټ دلته ولګېده کلیر خو چې کله اوس دا د دې پراډکټ دا حصه لګولګېده نو د دې د وجې نه د دې شکل څه شو شکل یې د بیګار شو دا سبسټریټ اوس ته په دې باندې فټ کولی شي نه قطعي نشي فټ کېدی په دې باندې نو چې نشي فټ کېدی نو ا به بي ته نه وړي بیا چې بي نه جوړ شو خو بیا اوس څه کار وشي اوله خو مطلب د ا نه بي جوړول غواړي او د ا نه چې بي چا جوړاو هغه انزایم 1 کار د دې انزایم کارو نو د هغه انزایم د الوسټریک سایډ سره دا پراډکټ راغی لږ څه نسي سره د دې الوسټریک سایډ ون خطا چې ون خطا نو د زموږ سره اکټیو سایډ د انزایم شیپ بدل شو چې بدل شو دې سپوز زموږ سره هغه سبسټریټ ا نشي لګېدی چې نشي لګېدی د انزایم خپل اکټیویټي عارضي غونډه کې بند کړه دلته کې اوس دا خبر واوري دلته چې اوس کله دا پراډکټ کمی اوس واپس موږ دا انزایم ټیک کوو دا اوس واپس موږ څنګه ټیک کوو دلته چې کوم زموږ سره دا پراډکټ دا پراډکټ خو په جسم کې چرته څه استعمالېږي که نه استعمالېږي نو پرس که د دې کنسنټریشن کم شو چې دا پراډکټ کم شو دا کم شو نو دلته چې کومه دا انهبیټر راغلی دا مالیکیول د دې دا ملګری دا به اوس دا ځګې پرې دي دا به پرې دي که نه چې پرې دي ځکه هلته کمې راغی د پراډکټ کمې راغی دا به واپس دلته راشي مطلب چې څه کار هغه کې به استعمالېږي نو دلته کې انزایم نه الوسټریک سایډ نه زموږ سره اسیس لرې شو چې لرې شو نو د دې انزایم شکل واپس برابر شو چې دې شکل واپس برابر شي نو بس بیا دا سبسټریټ به څنګه شي ا او ا به بي ته وړي بي به سي ته وړي داسې مطلب دا پراډکټ ای بیا جوړېدل سټارټ شي خو چې کله ضرورت نو عالم نو دا شو زموږ سره نننی ټاپک مطلب فیډبیک انهبیشن مطلب دا دی چې زموږ په جسم کې کومه کیمیکل ریاکشن کېږي دا ریاکشن به موږ له څه پراډکټ جوړوي کلیر دا پراډکټ که فرض که پوره شو او نور موږ له زیات نه دي په کار نو دا ریاکشن خو به بیا ودرول هم غواړي که نه نو ریاکشن اصل کې موږ له تیزی څوک انزایم یې تیز دی نو په دې فیډبیک انهبیشن کې به موږ د انزایم اکټیویټي په څه طریقه باندې ودرو ټیک ده دغه خبره ده نو په دې کې به زموږ سره لکه فرض کړئ یو ریاکشن په هغه کې مطلب مور دین ون انزایم فرض کړئ حصه اخلي یا داسې نور انزایم فرض کړئ یو انزایم پکې حصه اخلي خو زیاتره ریاکشن زموږ سره داسې چې هغه کې مور دین ون انزایم حصه اخلي لکه دا سبسټریټ ا د موږ له پراډکټ ای جوړول غواړي نو دا خبرې چې ډایرکټ به ای نه جوړېږي اوله به ای بي ته وړي بي به سي ته وړي سي به ډي ته وړي ډي نه به ای جوړ شي کلیر او دا دې مختلف انزایمو دا خپل پراډکټ جوړ کوو او دلته کې دا ای چې کومه دی دا ستا د خوښې پراډکټ دی جسم ته چې چا ضرورت هغه پراډکټ جوړ شو نو دا ډېر جوړ شو ټیک ده چې ډېر جوړ شو نو هلته خو به دا په جسم کې څه کار دپاره استعمالېږي نو دې نه څه نه صحیح سره راله او د انزایم 1 په الوسټریک سایډ باندې ونښته چې دلته دا ونښته نو د دې نښتو د وجې نه د دې انزایم اکټیو سایډ یا د دې انزایم شیپ بدل شو چې بدل شو نو دې سره به اوس دا سبسټریټ ا نشي میلاوېدی چې نشي میلاوېدی نو دا ریاکشن سټاپ شو دا به نور نه کېږي اوس بالفرض که دا انزایم ته واپس اکټیویټ کول غواړي دا انزایم 1 نو څه چل وکړي دلته خو پراډکټ کو که نه هغه پراډکټ په کمېدو شروع شو نو چې کنسنټریشن کم شو
کمیږي ورو د کمیدو لپاره اوسه دلته چې کوم انهبیټر راغلی هغه دلته راغی سکه به استعمال دي کنه دا څه شو د انزایم خالی چې خالی شون د انزایم واپس برابر شو نو this is called feedback inhibition زه امید کوم تاسو په دې اخرنی ټاپک د دې چپټر پوه شئ ان شاء الله بیا به خیر ملاقات کیږي thank you الله حافظ